نازولو استاسو پادرانه چوپړ کې د خپل همکارانو څخه زیم خالد خان نیکی هلی منی او احترامات دا ټلیفون په لیکه ما سره موجود دی ماهر نسلیات ښاغلی اخونزاده عارف حسن خان نو د هغې په لیزو او ګورو چې هغې کوم موضوع چې دا نو نن تیاره کړې ده یا په کوم موضوع نن خبره کول غواړي. السلام علیکم ملګری خپرونې ته هرکلی. وعلیکم السلام خالد خان څنګه یې؟ خیر جوړ الحمد لله بسم الله. جی نو اوس پورې خو زه خلکو ته دا ووایم چې ډېرې سټډیز شوي دي په پښتنو په جینیټک میک اپ یا پساخت باندې او هغه لکه په دې تېرو لسو پنځلسو کالو کې ښه بلا برابر شوي دي خو هغه خلکو ته دلته نه دي معلوم. هغه په یونیورسټو کې د ریسرچ پیپرس په شکل کې یا د محدود پروژکټونو په شکل کې ټول انفارمیشن پروت دی. جی هغه خور شوي په خلکو کې په کار خو دا وه چې خور شوي وي په دې عامو ذریعه ابلاغ کې یا په میډیا کې په میګزینس کې په رسایلو کې په ډسکرپشن کې په چا پیسه کړي نه دي. یو خو دا دی چې یو دلته یو انسټیټیوشن یا یونیورسټی ته چېرته په لرې ځای کې لکه په اداره کې یا په ملکن کې هغې ته یو ګرانټ ملو شوي د ورک لپاره نو هغوی چې کوم لکه سټډیز کړي هغه خو ښه دغه دي لکه ایون که د یو محدود علاقه سټډي مونږ ته مخې ته راشي هغه مونږ ته د هغه علاقې د جینیټکس د نسلیاتو او د تاریخ په باره کې ښه ډېره رڼا خو مونږ اچوي په خلکو باندې. نو داسې یوه سټډي شوې وه په تقریبا پنځه کاله مخکې په دې پېښور غلي کې. نو په هغې کې زه یو موضوع یو چاک مې پکې کتلی وو ډایګرام چې په هغې کې هغې یوسفزي انالیسس ورکړی وو. په یوسفزي کې هغې یولس داسې پلرینې ورته ویلی شي یا پټرنل لاین جسکول یو که نه نو دا به مونږ د دې لکه په دې لږه رڼا واچو چې دا یولس ولې دي هغې خو وي چې زمونږ یو پلار و قیس عبدالرشید و او دا یولس پکې څنګه پلاران راوختل یا بیل بیل لاینز راوختل پکې. نو د دې به مونږ لږ په رڼا واچو د دې په انالیسس په دغه باندې چې دا ولې دي څه دي په دې حساب باندې. نو اوس کوم پکې زه دا ووایم چې دا یولس ګروپونه چې کوم دي په دې کې هاروانیم دا لس یولس چې دي هاروان بیم ده پکې جی ون هم دي پکې ایچ دی پکې جی دی پکې ایل دی پکې کیو دی پکې آی دی جی ٹو دی او او گروپ دی پکې. نو دا خو د غوی هپلو گروپ دی په دې کې چې کوم دی بیا پروپورشن دی چې اروانی تقریبا 70% هغه پکې لکه ډېر زیات دی. دا باقي چې کوم لس یولس دی لس یا نهه دي دا په دې 30% کې راځي. نو د دې به مونږ دا وجه معلومه کړو چې دا یو پکې ولې دومره زیات دی او دا نور پکې کم ولې. درسته. نو اول به زه دا ووایم چې دا چې کوم نومنکلچور یا دا چې کوم د دې دا په سوي ورته په پښتو کې یا په فارسی کې داسې یو ټکې دا نومونه یا دا کټګرایزیشن چې داسې کېږي دا چې کوم ریسرچرز دي چې کوم لکه لیبلز ورکوي دا غلط دي. لکه مطلب اوس دي دا یوسفزی نوم چې کوم دی د دې یولسو قومونو لپاره دوی ورکړی دي تش د دې لپاره چې هغه علاقه مردان وه او هغه یوسفزی پېژندلي او چې ته د یو عام سړي نه تپوس وکړې چې که ته څوک یې نو هغه تا ته وایي چې زه یوسفزی یم خامخا د مردان یم د صحابه یم د فلاني ځای یم. نو ښه بیا دا نور دا ریسرچ چې کوم دي که په دې کې پنجابیان یي نو هغې ته خو ټول خان صاحب ښکاري لکه مطلب هغې میا څه پېژني هغې اخونزاده څه پېژني هغې پیر څه پېژني بیا پکې دا نور ذاتونه چې کوم دي دا هغې خو هغې ته خو ټول بوی خان صاحب یې پښتو بول را کاو د هغې په دغه کټګرایزیشن. نو د ټول نه لوی ارر او بایس پکې اول دغلته راغی. ټیک شوه. لکه مطلب دا چې کوم خلک دا دغه کوي دا ریسرچ کوي هغې زه بخښنه غواړم دا خبره به زه د اورېدونکو کتونکو لپاره داسې واضح کړم چې لکه اوس مونږ چارځای ته راشو اشنغر ته نو هم تصور دا دی چې اشنغر د محمد زو دی. په اشنغر کې ګیګیاړیم دي محمد زیم دي خټکم دي میاګانم دي کاکا خیل میاګان دي سیدان دي او بیا خاص کر ډومیننټ یا زیاتر قومونه که په
چارسده کې منګه سره دی نو هغه موږ سره کې کېاړي دی او کې کېاړو سره سره موږ سره سم پسم خټک دی نو دا یو عام تصور چې څوک نا واقف وي او هغه راشي نو هغه به چارسده ټول مامتی علي او زیاتر د تعلیم کمې دی که د چا نه تپوس هم وکړي چې د کومه شي هغه به وي مامت زه یم نو په یوسفزو چې څومره کار شوی دی نو هغه هغه خلکو کړی دی چې هغې د مردان او سوابه ریجن یا بیلټ ته کتلي دي او ټول یوسفزي اخیستي دی او یا که تپوس یې کړی دی نو زیاتر خلکو ته خپل نسل نو معلوم نه هغې هم ځان یوسفزي یاد کړی دی. ولجي د انګریزي تعلیم چې چا کړي مطلب دا دی چې زمونږ په دې ځای کې چې کوم تعلیم اویلیبل دی اډوانس نو په هغې چې دا ډیفرنشیشن سړی نشي کولی چې یاره هغې یو ځای ته راشي لکه دا چې کوم آرټیکل په دې انګریزي اخبارونو کې د پېښور په باره کې لیکلي کېږي دا ټول پښتانه دي او که چپا کې چا څه د پېښور انکیان یا انکو سپیکینګ خلک یاد کړه هغه به یاد کړي لکه مطلب پښتو سپیکینګ چې کوم دی هغه ټول بیا به ټیک ته به پکې مومند هم مینشن کړي افریدي به هم مینشن کړي خو لکه مطلب دی کې چې دا کوم فاینل کټګرایزیشن دي یا کوم چې ما او تا ته به حیثیت د دې د اوسېدونکو معلوم دي هغه پکې دوی نه دغه کې لکه میا ته به هم دوی پښتون وي او دوی خلکو ته به هم دوی پښتون مطلب گورو پکلو کے مطلب او دا چې کوم دی دا ثابت شوی چې دا یو هنکی قوم دی دا انډین قوم دی نو مطلب د دې خو د دې د نوم نم پته لګي چې میا نوم چې کوم دی دا پښتو او د فارسی د ایرانی ژبو نوم نه دا د انډین ژبو نوم دی صحیح لکه په پنجابه کې میا صاحب وي یا په دغه کې چې کوم انډیا کې چې کوم غټ سړی په خوا غټ به میا وي وړي میا یا دې چې نو دا د عزت یو نه خدا لکه مطلب د ایرانی ژبو کې لکه چې کوم د عزت ور سړی وي دغه هغه ته پیر یا خون ویل کېږي او یا صاحب ورته ویل او میا قوم نه دی ټایټل دی خدا دا انډیا د هند غوښتون کو د لوی خلکو ستر خلکو ټایټل دی جناب تاسو خبر او کړه چې دا قوم نه دی نو مانه بار بار تقریبا هر ورځ په دغه په سوشل میډیا باندې خلک راځي او تاسو نه نه کیږي دا خونزاده قوم شجره راکړه تاریخ دا ته چې بیا خونزاده چې کوم دی هغه قوم نه دی هغه یو نوم پېښوا لکه اخوندار اخون مولا ته ویل کی نو اخوندار د مولا زو ته وی نو نه هر ډیر نسلونه نه کی دي شي د دې چې قران یې چې مولیانو زامن دي یو پکې مسلمانان مشتا پاره کې اکثر مطلب دا به دي ډیر کس کو ډیر کس کو پښتنې قران دی او غي د دین طرف تلاړ دی لمونه کړی دی په لو لو مرتبه باندې هغه بالکل سچ پښتنې دی خو د دې خدمت کوي د د په د اخوندزادګانو دوی ته د بیا قوم د پیشینه قوم جوړ کول ته چې څنګه دلته کې روایت دی نو مطلب د اخوندزادګانو په شمول تمام شجره نشته د بیلو بیلو اخوندزادګانو کورنه به شکه شجره نشته زمام شته دی د نور د دې د اخوندزادګانو مشته چې کومه مشهوري اخوندزادګانو کورنه په منشيره کې دي کونش اداریم شته دی د دې د اخوندزادګانو مشته د باجوړم مشته مطلب زه په دې دي چې لوی او وخت خو یې نه ځانو خو خو یې نه دي درست نو مطلب دا څه ها دا وی ټول خپل جینټیک کریکٹرسټیک چې خپل نسلیات دي جی جناب ستاسو د دې رومبو خبرونه آیا زه دا مطلب وایم چې یوسفزی چې څنګه د یو لس پلرینو اولاد یادېږي او تر حقیقت دا د یو لس پلرینو اولاد نه دي د یو پلرنې اولاد دی خو پدې کې دا لس نور پلرنې چې راځي یا ګروپ چې کوم موږ تر روان دي نو دا هغه خلک دي چې د یوسف زو په خېټه ژوند کوي او یا محققین غلط اغشتي دي او یا خلکو د خپل سمبل ورکول سره خپل قوم غلط لیکلي دي دا وجه کیږي دي کې جی یو بل فرام دا دې کې په جینټکس کې او ټرم نه ان پی ورته نن پټل نه لیونت دا کې ته موږ په ساده پښتو کې پرکټي شي ورته وي او او دا هم دی پکې او بیا پکې دام کې دي شي اډاپشن شي چې په اډاپشن څخه په قومونو کې کیږي چې الکا یو سړی خپل ک واغه زمو نه قوم بس سړی شو اړو او زمو نه نوم دا غشو
نو مطلب هغه بیا درې څلور جنریشن پس اکثر د خلکو نه هېري او که یادي ما هغه قوم کې دننه خلکو ته یادي دوی دا کس په مونږ کې پردي دي دا مونږ خپل کړي وو عام ولستنی صحیح ده نه پښتنو کې شوي دا اوس هم کېږي یو ټرایب چې کېږي په دنیا کې کته افریقا ته بلوچستان ته عربو ته لاړ شي چې چېرته ټرایبل کلچر وي دا عقل ته کېږي بالکل درسته ده نو یو خدا شو او یو مطلب دا چې سړی به صفا خبر وو کې هغه پرکتیتوب دي د غلا هغه پرکتیتوب په هم هر چرته کېږي هغې نه هم څوک قاصره نه وي مطلب دا یې څوک خلک د خفه کېږي نه د چا ته پته چې اوس هغه په شجره کې په کوم ځای کې د هغه کوم نیکه یا نیا غلا کړې ده که نه نو مطلب دا چې دا بیا په جینټکس کې لکه په از ا ډیفرنس دا پکې راخیږي بیا نو مطلب اکثر هغه تاریخ چې کوم یا غوران شوی یا د چا خبره نامعلومي د غلا کار شوی نو مطلب بیا پکې بیا هغه محققین بیا په دې فیصلو کې قیاسارۍ پکې وکړي ځکه چې چونکې چې تا ته ډایرکټ ایویډنس ملو وي د هغې په ځای به بیا ته قیاس کې سپوزیشن وکړي په لکه مطلب دا ساینسي طریقه هم دغه ده د یو شي اکسپلینیشن خو به ورکوي که نه چې یو شي ولې په داسې حالت کې دي یا دا سچویشن ولې داسې ممکنه وجوهات بیا ورکړي او اگزیکټلي ممکناتو کې هغې بیا په هغې قیاس ارایي وکړي چې د ټول لکم بجا قیاسي یا په ځای چې کوم قیاسي هغه بیا خلک خپل هم کې په هغې فیصله وکړي متفق شي پرې درسته نو ما دا خبره خپله هم وایي چې کوم انالیسس دی مډرن انالیسس دا انالیسس چې څوک کوي نو دا په خپل ځای خو لکه دې خلکو ته زمونږ دا چې کوم آن ګراوند ریالیټیز دي هغه نن سبا زمونږ ځوانانو ته هم نشته پته ځکه چې هغه ټول مطلب دا چې د مډرن کلچر نه متاثره دي نیکونه یې مړه شو هغه نیکونه چې مړه شو نو هغې چېرته مونږ ته په وراثت کې څه داسې لیکل یا څه داسې دغه نه دي پرېښي چې دا ټریډیشن زمونږ داسې دي دا داسې پکار دي نو هغې چې بیا هغه لوړه او ژوره خبره به زه دا اسانه کړم چې عام ولس چې دی هغې خو داسې نه ډاکومنټ کول نه شي خو عام ولس مشر نسل چې لاړه نو هغه روایات چې دي په نسلونو کې منتقل نه شو کوم چې زمونږ لیکوال دي نو هغې په صحیح توګه باندې هغه سیزونه هغه شانتې خوندي نه کړه ځکه د نوي نسل نه دا سیزونه روک دي بالکل جی نو مطلب دا چې نیو نسل کې په فیسبوک باندې چې کوم دي چې کوم سړي پښتو یا پښتون دی او لکه مطلب دا یې د نشنلیزم په دې تصور کې هر یو سړي چې به د دې سیمې اوسېدونکي دی او په دې کلچر کې دننه دی نو مطلب دا چې په هغې لږ وضاحت په کار کې دا حاصل کېدل نه ده دلته کې ډېر قومونه یو ځای دي په دې ټولنې کې د هغې خپل خپل حیثیت شته دي او وي به ځکه چې دا یو نچرل نظام دی سړی وي چې دا بدته خدای یو نظام دی صحیح چې داسې شوي دي نو مطلب دا دی چې مونږ ته هم دا په کار دي چې که دا نور ځې ژورې ته راکاږو دا چې کومه ډیټا اویلیبل ده مونږ ته ډیټا خو کرک شوی دی خو یو ساینسي شوی دی خو چې څه دي هغه به تا ته وښيي صحیح د دې په شان چې کوم عوامل پټ دي هغه اکثر مونږ نه ورک شوي دي صاحبه دلته خو ساینسي ډاټا څوک نه مني نو د هغې په شا به عوامل څوک ومني دلته خو د خېټې نه خلک خبرې کوي او خپلې خبرې کوي اوس کوم یو باریک نقطه چې تاسو اوچته کړه هغه دا ده چې مونږ خو دا وایو چې د پښتنو په وطن څوک اوسېږي او هغه زمونږ په کلتور دی او زمونږ ژبه وایي نو هغه پښتون دی نو دا یو ډېره عجیبه شانتې خبره جوړه شي ځکه چې مونږ په دې خبره باندې ګڼ شمېره چې دي نو نسلونه دي او قومونه دي چې مونږ مشترک ژبه وایو یا زموږ مفادات سیاسي یا اقتصادي شریک دي په دغه حواله خو که سړی ووایي نو خبره ټیک ده خو اصل حقیقت خو چې دی نو هغه نسلي تاریخ وي او په دې منطقه مختلف نسلونه آباد دي او د پیړو پیړو راسه آباد دي دیکھی خالد خان بل خبره دا ده چې دا مختلف لیبل چې کوم دي د دې وجوهات هم سره کو سید قریشی دا چې کوم مذهبي کورانه دي یا د چا سټیټس کې د مذهب یا د اهل بیت په بنیاد جوړ دي یا د ذات چې ذات یا قریش دي یا عرب دي نو په دې کې اکثر هغه زاړه قومونه کوم چې د پښتنو نه د راتلو نه مخکې دلته کې حاکمانو یا معتبرو دا پښتنو پر اصلو سره ډیر خلک په پښتنو کې شامل شو نوم هم بدل شو پاتې کم پاتې شو هغې د خپل سټیټس لکه په ځای پاتې کولو یا د بحال پاتې کولو لپاره
افلوت پاتې کولو لپاره د هغې د سروایول یا دغه دپاره د ژوند دپاره هغوی مطلب دا لیبل هم خپل کړه لکه سید یا قریشي ضروري نه چې هغه په نسل باندې عربي یا قریشي یا دغې خو لکه مطلب چونکې دا یو اسلامي ټولنه وه او په دې کښې چې کوم دی دا خبره به ورته زه داسې وکړم اکثر ما کړی یم د زه کوم هم په دې بډه بېره کې مردم شماري کې دا نو پټواري راغلی وو د یو کس نه یې تپوس وکړه چې قوم څه ولیکم کله چې هغه خانې ته راغې هغه داسې یو ساعت سوچ کښې لاړ او ورته وی چې یم خو جوړه خو توقل په خدای ته پښتون ولیکه نو نو دلته بیا داسې شوي دي چې ډېرو خلکو توقل په خدای کړی دی او معتبر نمونه یې چې دي نه هغې قام قبیلې له خپل کړي دي او نن د هغې موجوده نوې نسلونه چې دي نو د هغې دا پوخ او کلک ایمان دی چې مونږ همدغه قومونه یو چې کوم را روان یو خو حقیقت دغه شان دی نو ښه جناب خبره جاري ساتئ نو همدغه خبره مې کوله چې ما دلته کښې چې کوم غوره لیبل وو په اسلامي معاشره کښې اوس هم دی هغه دا و چې یا به د هغه عربو سره ایسوسیشن وي یا د رسول الله سلام د قبیلې سره یا د هغه کورنۍ سره لکه اهل بیت چې دي نو مطلب دا دی چې دې کښې ډېر هغسې خلک وو چې د اسلام نه مخکې هغوی د هغه وخت مذهبي کلاسز وو یا پیشواګان وو یا مشران وو لکه د زرتشت په وخت کښې زرتشتي مذهب په وخت کښې یا د بودیزم په وخت کښې نو هغې بیا وروستو د دې زمانې سیدان او قریشان چې خو بس چې کله دا مذهب بدل شو هغې په کښې خپل لیبل هم بدل کړو عربیانو لیبل نو هغه وخت کښې خو څوک داسې نه وو چې د دې خبرې درسته خبره ده خو زه راځم د یوسفزو دغه ډایګرام چې کوم تاسو په شروع کښې ذکر کړو نو هغه را ټولول غواړم تاسو خپل اخري نظر راکړئ چې دا یولس پلرینې چې دي د یوسفزو په دغه د جینټک ریسرچ کښې چې تقریبا 15 کاله مخکې شوی دی نو په هغې تاسو اخري خبره به څنګه را ټولوئ په هغې کښې به زه اخري دا وایم چې که سوچه یوسفزی ځان ته وایي دا چې کوم ګروپ آروانی دی آروانی M512 د هغې پوره ډیزیګنیشن دی نو دا په 70% دی نو مطلب دا په دې یوسفزو قوم کښې چې کوم اصلي قومونه دي په دې کښې دا د هغې نشاندهي کوي او مطلب دا یو داسې 70% چې کله یو په یو سیمپل کښې تا ته دومره های پرسنټیج پیدا شي نو دې ته هم په جینټکس کښې یو ټرم دی جینټک ډریفټ جینټک ډریفټ هغه وخت کښې په تاریخ کښې شوي چې یو بټل نیک راغلي یو کنسنټریشن راغلي چې هغه صرف دومره شي چې دا ټول قوم بیا په یو جینټک مارکر باندې یا مشتمل شي لکه دا چې دي 70% خو په لسو کښې اووه کسان شو که نه نو دا آیا داسې فاتحین په دوی راغلي دي چې هغه ځان یې پرې بالکل داسې سور کړی دی په دې خلکو باندې او لکه مطلب دا چې د هغې هغه نور سړي وجلي دي او ځان مطلب خپل قوم یې یا خو یو سړي چې کوم دی یا هغه سره چې کوم خپل حلیفان وو دوه درې داسې خپل قوم د چا چې همدغه یو جینټک مارکر وو هغې پرې دغه شوي دي او خپل زور یې پرې منلي دي او لکه مطلب نور یې وجلي دي نو دا بټل نیک چې کوم دی دا اله راځي چې یو ډېر سخت کنسنټریشن وشي داسې چېرته دغه وشي په کښې مرګونه په کښې وشي یا قتلعام په کښې وشي نو دا ځکه او دا اوسس دی دا ریسنټ چېرته د زرو کالو نه وړاندې دا نه دی شوي نو دا کیس هر څوک چې وو دا چې پرې راغلي نو دا پرې سم خور شوي دی دا کس او مطلب د میجورټي پلار هم دی په کښې ټیک ده دا به څوک سردار وو دا به څوک ترک هغه به وو دلته کښې دا ترک هم داسې بربرجاندې خلک وو رابلل او ځان له په کښې وکته او نور خلک پرې دغه کړل او بیا بیا هغه قوم ځان ته کړه هایجیک پرې کړه که نه ایون په دې دا کوم خلک چې ځان ته افغان وي یا افغان کښې بیا سره بنی یا یوسفزی په دوی باندې هم لکه ما دا وایي چې دا کیسه تېره شوې ده لکه چې دا دومره های پرسنټیج چې د یو وای کروموسوم را شي نو هغه بیا د محققینو په نظر کښې د هغې همدغه وجه ملګري دا ډېر د خبرې داسې دي چې تقاضا کوي د نورو خبرو په نورو وختونو کښې به په دې نورې خبرې کوو تر دې خپرونې په حواله باندې دومره خبرې زما په خیال مناسب وې سره به بیا تماس نیسو د نورو خبرو دپاره ملګري یو جهان مننه د وخت را کولو ډېره مننه خالد خانه ډېره مننه نازولو
تاسو به په دې خبره یقینا رسیدلې چې په ساینسي تحقیق کې هم چې دی نو دا محققینو نه ډېرې زیاتې غلطې کېږي، او د هغې یو وجه دا ده چې کوم غیر پښتاني نه هغې ته زموږ د پښتنو د ټولنې هغه رنګ چې دی نو اندازه نه لګي، او هغه علاقه په قوم حسابوي او د یو علاقې چې هغې کومه ډیټا واخلي نو هغې ګوندې دا خیال کوي چې دا د یو خاص قوم چې په دغه علاقه کې میشتې دي د هغې ډیټا ده، حالانکه داسې نه وي. نو دا د غیر پښتنو چې دی نو هغې په دې خبره پوهېږي، نو چې کوم پښتانه محققین دي جدید لکه انجنکی دي د دې دور تعلیم یافته دي، نو د بدقسمتۍ نه زموږ په کورونو کې زموږ پښتو زموږ کلتور او زموږ تاریخ نه د مشرانو نه سینه په سینه منتقل کیږي، او نه زموږ قلمکارو داسې خوندي کړې وي چې زموږ دا نوی نسل د خپل کلتور د تاریخ او د خبرو نه دغه رنګې خبر وي، او هغې ته هم دا پته لګي چې ګوندې که موږ په ملکنډ ډویژن باندې تحقیق کوو نو په ملکنډ ډویژن کې هر سړی چې دی نو یوسفزی نه دی، او که موږ په صوابۍ او د مردان په سیمه تحقیق کوو نو هلته هم هر ښاغلی چې دی نو هغه یوسفزی نه دی، او که موږ چارسدې ته ځو نو هغه هلته هم چې دی نو هر نفر چې دی نو هغه مامزی نه دی، او داسې که موږ کرک ته لاړ شو او په خټوکو موږ تحقیق کوو نو د خټوکو په سیمه باندې خټوکو سره برابر چې دی بخاري چې دی نو قوم او ځینې نور قومونه هم میشته دي. نو دغه شانتې بعض علاقې چې دي هغه خو په غټه کې په یو قوم حسابېږي، خو په هغې کې بلها ډېر واړه قومونه وي، لکه اوس که تاسو په پېښور باندې جینیټکس سټډي کوئ او سیمپل واخیستی شي چې دا د پښتنو سیمپل دی نو هغه به یقینا غلطي، ځکه چې په دغه پېښور کې موږ سره د 1300 نه بره غټ غټ قومونه چې دي د میونسپل کارپوریشن پېښور پېښور په حدود کې په غټه کې د 1300 نه بره قومونه دي، بیا د هغې قومونو زیلی قبیلی چې دی نو هغه بیا په که تاسو دغې تناسب باندې لاړ شئ نو د میونسپل کارپوریشن پېښور چې دی نو په حدودو کې هم موږ سره د 100 نبره قومونه دي، نو موږ چېرې هم دغه د پښتنو سیمپل نشو اخیستی، که د پښتنو سیمپل یې موږ وام کړو نو بیا په هغې کې موږ سره په پښتنو کې باج وړي دي، ممن دي، خټک دي، یوسفزی دي، اپریدی دي، شینواري دي، د بېلابېله قبیلو خلک هغلته اوسېږي، او دغه شانتې هغه د جینیټکس مطالعه چې ده نو هغه هم ګډه وډه شي. خو بهرحال دا ډېره ښه خبره ده چې کومه ډیټا راځي نو د هغې عوامل چې دی بیا وروسته مطالعه کیدی شي، او زموږ شانتې خلک په هغې خبره کوي او دغه وضاحتونو کې خو یو ساینسي ثبوت په لاس راشي. ډېره ښه خبره به دا وي چې زموږ محققین چې د جینیټکس په حواله کوم ریسرچر دي نو هغې چې په کومو علاقو د پښتنو ډیټا چې دی راغونډوي نو پکار ده چې هغې د روایتي تاریخ او د قوم قبیلې او د دغې د سیمې نه هم خبر وي، او دغه شانتې په ډیټا کې د هغې نه غلطۍ نه کیږي. په نن خپرونه کې دومره خبرې ډېرې وې، په نورو خپرونو کې به نورې نوې نوې خبرې کوو. تر هغه دمه سره د خپلو همکارانو اجازه اخلم او په یو لوی پاک مهربانه بیخي بخون کو شیدن الله پاک مسپارم.